مهال نن یو داسې شخصیت سره ناسته جوړ کړی دی څه تعریف محتاج نه دی. زه خبره کوم د شاهي اتل صاحب چې هغه نن موږ وخت راکړو. ډېره مننه ستاسو او ستاسو د ټیم چې تاسو سره دې قابل وګڼلم مالم بلنه راکړه. زموږ څه شاعري څه ټوټه پوټه الفاظ دا ستاسو مینه ده او ستاسو د کتونکو هم ډېره مننه. یو څو شعرونه به سره شریک کړم. راټول مې کا د زړه په فنپاره کې مې تصویر کا، راټول مې کا د زړه په فنپاره کې مې تصویر کا، آینه مې کا اخته مې خپل بشر ته بیا په ویر کا. ته ظلم انتها ته رسوه ما سر خم کړی، ته ظلم انتها ته رسوه ما سر خم کړی، ما هم بیا د حسن او د حسین په یوه لکیر کا. او دا وینه غرغرې غرغرې بیا په چغو وایي، دا وینه غرغرې غرغرې بیا په چغو وایي، پښتونه بې لګامه دي نن بیا تیر او شمشیر کا. ستا جهد مسلسل ستا د بقا حالونه وایي، الوت کوه ته باز یې ما بندي خیر په زنځیر کا. او ثابته کړه چې ته هم د پښتون بابا نمسی یې، ثابته کړه چې ته هم د پښتون بابا نمسی یې، بې جنګ او بې جدل راشه ما خپل جاګیر کا. یو نظم در سره شریک کړم. زما د ژوند سره تړلی هر ارمان وژني، زما د ژوند سره تړلی هر ارمان وژني، جانان مې ظلم کوي ما وژني خپل ځان وژني. څومره ناترسه دی په زړه کې سره هم نشته، څومره ناترسه دی په زړه کې سره هم نشته، څنګه ملا دی په تعویض باندې ایمان وژني. او هغوی د مینې انتها ته لیونتوب وایي، هغوی د مینې انتها ته لیونتوب وایي، هغوی د دوو زړونو ترمنځ هر امکان وژني. نادرستې مه وایه چې څه لیک دي هغه به کېږي، نادرستې مه وایه چې څه لیک دي هغه به کېږي، ابس لګیا وي څوک بورا او څوک ګلان وژني. اتله ګوره اوس په لاسو کې چاړه ګرځوي، اتله ګوره اوس په لاسو کې چاړه ګرځوي، شاهي قاتل شنه خالونه او سره لبان وژني. مننه. اتله ګوره اوس په لاسو کې چاړه ګرځوي، شاهي قاتل شو شنه خالونه او سره لبان وژني. پروګرام نه مخکې تا ما ته هغې په حواله سره خبره کړې وه، ډېر زوړ نظم دی او ستاسو په فرمایش باندې به شریک کړم. ډېرو ملګرو به اورېدلی مې. ای کاش چې زه ملنګ وې، ای کاش چې زه ملنګ وې، ستا دیدن زما قلنګ وې، ببر سر سیرې ګریوان وې، ستا یادونه وې هجران وې، د غره سر وې مازیګر وې، دنګ چینار وې او دلبر وې، زما سر وې ستا سنګل وې، ته مې خوا کې د ګوګل وې. مینه ستا وږمې وږمې وې، بل غماس خاورې ایرې وې، چار چاپېره تنهایي وې، ربه صرف ستا خدایي وې. هر ماښام ستا انتظار وې، ته خفه وې ستا انکار وې، زما او ستا دغه تکرار وې، زه د کلي ته د ښار وې، خیر که څه وې پانګار وې، خو چې ستا د غاړې هار وې. بې شراب نشه نشه وې چې زه ستا په تماشه وې، زه ساقي وې او ته جام وې، هم ځواني وې هم ناکام وې، زه شاعر ته مې غزل وې، زه بورا وې او ته ګل وې. ای کاش چې زه اتل وې، ای کاش چې زه اتل وې، پېښور وې که کابل وې، زړه زما غندل غندل وې، بل د یار سترګو کې چل وې.